پاکستان ولا چینا چې کوم بونډری دا چینا بارډر او هغه کې موجود یم او خلک چې ډېر زیات راغلي دي بندر چې لته کې د اکسیجن مستم وی او تاسو د موسم تور موسم ډېر زیات خراب دی لړی دی ګیر چاپیرا موږ کوشش کوو چې دا کمین پوینټ چې دی هغه تاسو سره د ویډیو په ذریعہ باندې شیر کړو اگر چه نمونه پوشی را لاست شروع دیده تا کی میتونم پیوسته تا سوگره یه شده نوشیم چه دو باسی پس شده لیمران خان چه دو باسی مونږ چې کوم ټایم کې را ورسېدو د چینا بارډر نه هغه ټایم کې موسم نه ګډوډو لړې وړې زیاتې تاسو به ویډیوز کتلي وي اوس دا ټایم چې دی مونږ هلته لا یو تقریبا شل منټه مو شول دلته او دا تاسو کتې چې اوس موسم کلیر شو نو دا ویو چې ډېره بهترین راځي دا مین پونډري چې دا دغه بیک ګراوند کې به تاسو ښکاری دا اوس بالکل کلیر راځي يا مرحبا انا خالد اليوم سو انا مكتوب على السلام